ده قدر غيغي ده قرآن مشتي زما معشوق ده رمضان مشتي زما معشوق ده رمضان مشتي ده قدر غيغي ده قرآن مشتي زما معشوق ده رمضان مشتي زما معشوق ده رمضان مشتي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زمان گران و محترم د منار اسلامی رادیو اوریدونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دا چې په دې خبرونه کې د رمضان مبارک تفصیلی مسائل بیانیږي، نو د هغه موضوعګانو نه یو موضوع چې ما نن اختیار کړی ده، هغه دا میاشت رمضان په څه ثابتیږي. څنګه موږ پوهیږو چې د رمضان میاشت داخله شوه؟ د رمضان میاشت دا په رویت سره ثابتیږي د وجه د دې قول د نبی علیه السلام نه چې فرمایي صومو لرویته وافطروا لرویته فإن غم علیکم فأکملوا العدة 30، تاسو روژه ونیسئ د وجه د لیدلو د دې میاشت نه، او دارنګې ماتې کوي په لیدلو د دې سره، او که تاسو باندې دا میاشت ډوبه شي د ورځې یا څه وجې نه دا ښکاره نه شي ویني نه، نو بیا خو شمار د شعبان دیرش پوره کوي. په یو بل لفظ کې داسې راځي سومو لرویته وافطروا لرویته فإن غم علیکم فصوموا 30، بیا دیرش روجې پوره کوي. او په یو بل لفظ کې دا راځي فأکملوا عدة شعبان 30 یوما، کله چې تاسو د رمضان میاشت ویني نه نو بیا شمار د شعبان دیرش ورځې پوره کوي. مقصد دا دی چې روژه به په رویت سره نیولې کیږي، او دارنګې افطار به هم چې دی اختتام د دې میاشتې به هم په لیدلو د دې میاشتې سر راځي. که چېرته ونه لیدلې شي نو واجب ده چې شعبان میاشت دیرش ورځې پوره کړی شي او بیا روژې شروع کړي، او دارنګې واجب ده چې د رمضان میاشت که ونه لیدلې شي په افطار وخت کې نو هغه هم دیرش ورځې پوره شي او بیا چې دی وروسته افطار وکړي. کله چې رویت یعنی حاصل نه شي نو رمضان به دیرش پوره کړي نو بیا به وروسته شوال داخل شي، او که رویت ثابت شو نو بیا الحمدلله. واجب دا ده چې مسلمانان په رویت سره روژې ونیسي په لیدلو د میاشتې د رمضان سره په دیرشمه شپه د شعبان، نو شعبان به ناقص شي او دی به روژه شي. دارنګې که چېرته دوی میاشت په شپه د دیرشم د رمضان ویني نو دی به روژه ماته کړي، یعنی نهش ورځې به د دوی روژه پوره شي او بس رمضان به ختم شي. او که دی میاشت ونه ویني نو بیا به میاشت لیدل ونه شي نه اول کې، نو شعبان به دیرش پوره کړي او رمضان به هم دیرش پوره شي. د وجه د عمل نه په دغه حدیثو باندې چې نبی علیه السلام وایي صومو لرویته وافطروا لرویته، او که تاسو باندې
مطلب دغه میاش دوبشی نو بیا خو شمار پوره کوي. معلوم شو په اول لیدلو کې که چیرته د رمضان داخلیدلو په وخت کې میاش ولیدلی شوه، شعبان به ناقص شي او رمضان به شروع شي. خو که چیرته ونه لیدلی شي نو شمار د شعبان به پوره کې دیرش، بیا به روژې شروع کړي. دارنګې د رمضان په آخره په دیرشم که چیرته میاش ولیدلی شوه نو بس روژه ختمه شوه، که ونه لیدلی شوه نو بیا به رمضان دیرش پوره کړي او د هغې نه به وروسته افطار شروع کړي. میاش په څه ثابتېږي؟ میاش په یو شاهد باندې، د یو شاهد په شاهدۍ ثابتېږي په دخول رمضان کې چې هغه عدل وي، پنه د جمهور اهل العلم. ولې یو حدیث شریف کې راځي، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما دا وایي: ترى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بالصيام. خلقو مياش ولدا أو يو بلتي وخودا، ما نبي عليه السلام تخبر ورك چه ما پخپلا ولد الله. نو دلتا دا يو کس خبر ده چه نبي عليه السلام تا دا دغ خلقونا يو کس راغي وشايده وكلا چه ما ولدا. نبي عليه السلام روجش و خلقو تا دا روجو عمر وكو. او د وجه د هغه حدیث نه چې یو بانډچی راغی او نبی علیه السلام مخکې ګوای وکړه چې د میاش ولیدله، بانډچی ته نبی علیه السلام وویل: اتشهد ان لا اله الا الله و انی رسول الله. ته دا ګوای کې په کلمه د توحید چې لا اله الا الله و انی رسول الله، الله نه ما سوا بل معبود نشته او زه د الله رسول یم. قال نعم. بانډچی وویل: او فامر بالصيام، نبي عليه السلام در روجو امر وکړو. نو میاش چې کله یو عادل اوویني په داخلېدلو وخت کې نو روژه په هغې واجب شي. هر چې وتل د روژې دي په خروج کې، بیا لابودي ده د دوو شاهدینو چې هغه عادل وي. او دارنګې باقی میاشتې هم چې هغه نه ثابتېږي مګر هم په شهادت د دوو عادلینو، ځکه دا حدیث ثابت دی د نبی علیه السلام نه، وای: فإن شهد شاهدان فصوموا وافطروا. او دارنګې حارث بن حاتب دا وای: قال عهد الینا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان ننسك للرؤيا فإن لم نره وشهد شاهدان عل نسكنا بشهادتهما. چې موږ به یعنی دا عبادت شروع کوو په رؤیت سره، او که موږ وینینو او دوه شاهدان د عدل شاهدي وکړي نو موږ به د هغوی په شهادت باندې عمل کوو. مقصد دا دی چې شهادت د عدلینو په خروج کې د دې میاشتې لازمي دی او په ټولو میاشتو کې. هر چې رمضان دی نو په دخول کې د یو کس شهادت هم کافي دی د وجه د دغه دوو حدیثونو نه. اوس مسله دا ده چې ښځه ګوایي وکړي په دخول کې، نو آیا د ښځې ګوایي هم قبلېږي په دخول د رمضان په شان د سړي؟ په دې کې د علماو دوه قولې دي. یو قول دا دی د دې ګوایي هم قبلېږي، لکه څرنګه چې روایت د ښځې قبول دی روایت په حدیث شریف کې کله چې ثقه وي. او بعضو د دې شهادت نه دی قبول کړی په دخول د رمضان کې. خو راجح خبره دا ده چې په دې باب کې یوې ښځې ګواهي قبوله نه ده، ځکه دا مقام مقام د سړو دی او دې باندې سړي خاص دي، ځکه چې دوی په دې کار باندې ښه پوهیږي. په دیرشمه ورځ د شعبان چې کله د رمضان د میاشتې رؤیت ثابت نه شي نو دا د شک ورځ شوه، نو د شک د ورځې روژه جایز نه ده. برابر خبره ده چې دغه ورځ آسمان شین وي او که وریز وي، صفا ورځ وي او که د وریز وي. رسول الله صم فرمایي: صوموا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. صفا او صریح حکم دی چې په لیدلو روژه ونیسئ، او که تاسو باندې وریز شي او میاشت ډوبه شي نو بیا تاسو شعبان دیرش ورځې پوره کوي.
دارنگی نبی علیہ السلام وای لا تقدم رمضان بصوم یوم او یومین الا رجل کان یصوم صوما فلیصمه. رمضان مرا مخک کوی دی وی ورځ پروجا یاد دو ورځو، مگر ما غسله چې هغه دوامدار روجی نیسی نو بس هغه روجه کېدل شي. واجب پاغه چا چې میاش وینی په شپه د درشم د شعبان او یا په شپه د درشم د رمضان، نو په کار داده چې دا د خپل گوایی هغه محکمې ته ورسی چې د ده په خار کې ده. مگر که دی ته پته ولګېږي چې لیدل د دې میاشتې هغه د بل چا حریت سره ثابت شو او کار وشو، مقصد حاصل شو، ده باندې دا ځکه لازم دی چې دی به عمل وکړي په دې قول د الله رب العالمین وتعاونوا علی البر والتقوا، دا تعاون دی په بر و تقوا باندې، او دا قول د نبی علیه السلام علی المرء المسلم السمع والطاعه. نو چا چې میاشت ولیده نو دا به محاکمو ته دغه خپل شهادت رسوي. عزتمندو وروڼو د اسلام، میاشت رمضان دا رانږدې شوې ده. میاشت رمضان مبارکه او عظیمه میاشت ده، هغه میاشت ده چې الله تعالی په دې کې سخا کوي په خپلو بندګانو باندې، په قسمه قسم کراماتو عزتونو باندې. دا هغه میاشت ده چې الله تعالی خپلو دوستانو ته په دې کې ډېرې غټې عطایې ورکوي. نو د دې میاشتې استقبال دا په خوشحالۍ سره په کار دی. دا میاشت د عباداتو میاشت ده. نبی علیه السلام فرمایي من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. څوک چې د دروغو وینا پرېنږدي او عمل په دروغو او جهالت پرېنږدي، د الله لپاره حاجت نشته چې دی خپل خوراک څښاک پرېږدي. نبی علیه السلام فرمایي الصیام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفس ولا يسخب فإن امرء صابه أحد أو قاتله فليقل إني امرء صائم. رجاء دا سپر دی، کله چې ستاسو د یو کس د روجې ورځ وي نو دی دا غلطې خبرې نه کوي، نه د شور کوي. که چا ورته کنځلې وکړي یا یې ورسره جنګ کوو نو دی ورته ووایي زه روجه سړی یم نو ځکه جواب نشم درکولی. نبی علیه السلام دام وای لیس صیام عن الطعام والشراب وانما صیام من اللغو والرفث. روجا د خوراک سکات نه ده، روجا د لغو او د بهوده خبرو نه هم ده. نبی علیه السلام وای من صام رمضان وعرف حدوده، ارغه څوک چې د رمضان روجې ونیسي او د هغې حدود وپیژني او حفاظت وکړي د هغې نه چې مناسب ده چې د دې حفاظت وکړی شي نو د ده به مخکني ګناهونه معاف کړی شي. جابر بن عبدالله انصاری رضی الله عنهما دا وایي اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک ولسانک عن الکذب والمآثم ودع ذا الجار وليكن علیک وقار وسکینه ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. جابر بن عبد الله انصاری رضی الله عنهما داوای کله چې ته روجه شې نو ستا غوږونه د روجه شي او ستا سترګې او ستا ژبه د دروغو نه، د محارمو نه، د ګناهونو نه او د ګاونډي اذیت پرېږده، ګاونډي ته ضرر مه رسوه، او په تا باندې دې وقار او سکینت وي او ته ورځ د روجې پلې او ورځ د افطار برابروه مه، چې ستا د روجې د ورځې او د افطار د ورځې هیڅ فرق نه وي، داسې مه کوه. زما مسلمانانو وروڼو، روژه یو صالح عمل دی او ثواب یې ډېر زیات دی، بیا خاص کر روژه د رمضان، نو د دې عظمت وکړئ په صالح نیت سره، اجتهاد سره په ساتلو د روجې او د قیام د دې کې، مسابقه وکړي په دې کې نیکیو کارونو ته، وړاندېوالی وکړي په دې کې توبې ته، او ځان منې کوي د هغې نه چې الله او رسول د هغې نه منې کړی استئ، د الله په طاعت باندې مستقیم شئ. په رمضان او غیر رمضان کې په دې باندې یو بل ته وصیت وکړئ، یو بل سره په دې باندې کومک او معاونت وکړئ، یو بل ته امر بالمعروف نهی عن المنکر وکړئ، د دې دپاره
چې په کرامتونو باندې کامیاب شي او سعادت او عزت او نجات په دنیا او آخرت کې حاصل کړي. الله نه سوال کوو چې مونږ مورسی او ټول مسلمانان روجو در رمضان ته او قیام در رمضان ته. الله نه سوال کوو چې مونږ لا او ټول مسلمانانو لا فقه په دین کې راکی، پویا په دین کې راکی، په هر ځای کې او استقامت ور باندې راکی او مونږ له سلامتی راکی د اسباب د غضب د الله او د عقاب د الله نه. او دارنګ سوال کوو د الله نه چې الله زمونږ امیرانو حاکمانو ته توفیق ورکړي او ټول امیرانو د مسلمانانو ته او دوی ته هدایت وکړي او د دوی حال صالح کړي. او سوال کوو چې الله تعالی دوی له توفیق ورکړي د پاره د تحکیم د شریعت د الله، چې دوی د الله شریعت حاکم کړي په ټولو امورو کې، په عباداتو کې او په اعمالو کې او په ټولو کارونو کې. او سوال کوو د الله تعالی نه چې دی له توفیق ورکړي د وجه د عمل نه په دې قول د الله تعالی وانحکم بینهم بما انزل الله، او د وجه د عمل نه په دې قول د الله جل جلاله اف حکم الجاهلیت یبغون ومن احسن من الله حکما لقوم یوقنون، او د وجه د عمل نه په دې قول د سبحانه وتعالى فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أو دا وجد عملنا فدي قول دا الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. أو دا وجد عملنا فدي قول الله تعالى وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. دا واجب دي پتول مسلمانو باندي أو پو مراو دا دوي باندي، واجب دي په امیرانو د مسلمانانو باندې او د دوی په علماو باندې او په عامو باندې چې د الله نه وویریږي او د الله شریعت ته منقاد شي او د الله شریعت خپل مابین کې حاکم وګرځي. ځکه دا شریعت چې دی په دې سره صلاح او هدایت راځي او د الله رضا پرې حاصلیږي. دویمه خبره چې مونږ کوو هغه د دې میاشتې فضایل دي. دا میاشت ډېر فضیلتونه لري. د هغې فضایلو نه یو دا دی چې یو حدیث په مسند د امام احمد رحمه الله کې د ابوهریره رضی الله عنه نه نقل دی، هغه د نبی علیه السلام نه کوي چې نبی علیه السلام وویل اوتیت امتی فی رمضان خمس خصال لم تعطها امت قبلها خلوف فم صاحب اطیب عند الله من ریح المسک. زما امت ته په رمضان کې پنځه خصلتونه ورکړی شوي دي چې دا هیڅ امت ته د دې نه مخکې ورکړی شوي نه دي. هغه پنځو خصلتونو نه یو دا چې بوی د خولې د روجه دار ډیر خوشبویه دی په نیز د الله د هغه خوشبویي د مشکو انبر نه. و تستغفر لهم الملائکه حتى یفطروا، د دوی د پاره بخنه ملائک غواړي د الله نه تر دې چې دوی روژه ماته کړي. دارنګې و تسفد فیه مرده الجن، هغه سرکش جنیات په دې کې تړلې کیږي. فلا یخلصون فیه الا ما کانوا یخلصون الیه فی غیره، هغه کارونو ته دوی نشي ورخلاصېدلی کوم چې په غیر د رمضان نه دوی ورخلاصېدل. ویزین الله کل یوم جنته، الله تعالی هر ورځ د ده جنت ښایسته کوي د دې روجه دار. فیقول یوشک عبادی الصالحون ان یلقوا عنهم المؤنت والاذا ویسیروا الیک، الله ورته وایي قریب ده چې زما صالحان بندگان د هغوی نه دغه مشقت او وضعیت لرې شي او تاله راشي. ویغفر لهم فی آخر لیلا، په آخر شپه د رمضان دوی ته بخښنه وشي
قيل هي ليلة القدر نبي عليه السلام تولي شو چايا دا دا قدر شپا دا دا قدر پشپا دوی تدا بخنا کیگی قال لا ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا قضى عمله لكن عملتا پورا مزدوری على ورک لیکیگی چخپل عمل پورا کینی فاخر اشپا دا رمضان دا خسلتونا دا خسالو دا دی امت ندی چه دا امت دا محمد رسول الله فدی باندی مختص دی او نبی علیہ السلام وای اذا كانت اول ليله من رمضان فتحت ابواب الجنه فلم يغلق منها باب كل چه اول شپه رمضان شي نو دروازه د جنت بیر تکړې شي او د دې نه یو دروازه هم بند نه وي وغلقت ابواب جهنم فلم يفتح منها باب دروازه د جهنم بند کړې شي دا غي نه یو دروازه هم کولاو نه وي وسفدت الشياطين او شيطانان اوتللشي وينادي مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اخسر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليله او يو كشواز كي تي طلبون كده خير متوجيشا رامخامخشا او اي طلبون كده شر بنشا الله دا پارا دیر آزاد کلیشی وید اورنا او دا کار حرش پکیگی نبی علیہ السلام وای جاکم شهر رمضان اے خلقو میشت رمضان رالا شهر برکت یخشاکم الله فیه فینزل الرحمه ویحط الخطایا داد برکت میشتا چی اللہ تاسو پدی کی پتائی او رحمت را نازلی او خطاگان استاسو محو کئی ویستجیب الدعا اللہ پدی میاش کے استاسو دعاگان قبلی فینظر اللہ الى تنافسکم فیه فیباہ بکم ملائکتہو اللہ تعالی استاسو رغبتون تا پدی کی گوری چی یو برسر تنافسو کئی او استاسو پو وجہ فملائکو باند فخر کئی چی اگر زما بندگانو تا فارو الله من انفسكم خير الله تدخل ظننا خير وخيوي فإن الشقي من حرم فيه رحمة بدبخت أغسوك دي چه پديكي ده رحمت ده الله نده محروم شي الله ده منغو تاسو تخبر رحمتنا نمحروم اي نبي عليه السلام واي من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه سوالك روجون سيد رمضان دوجد إيماننا يعني فدغ روجود رمضان دل رخب الإيمان باعث كلي أو احتسابا أو پنيد سوابه بلکم نیت نئی ریاکاری نئی اللہ تعالی بدت مخنی گناونا معاف کی دارنگ چاچی قیام در رمضان وکو قیام اللیل تراوی وکڑی تحجد وکڑ دو وجه دی ایمان نا او دو وجه دی سواب نا اللہ تعالی با مخنی گناونا ورت معاف کی دارنگ چاچی قیام در لیلت القدر وکو دو وجه دی ایمان نا و پنید دی سواب سران الله به ورته مخکني ګناهونه معاف کړي نبی علیه السلام وایي په فضایلو د دې روجو د میاشتې د رمضان کې دی وایي حدیث قدسي دی یقول الله عز وجل چې الله تعالی وایي کل عمل ابن آدم له الحسنه بعشر امثالها ټول عملونه د بني آدم هغه د ده دپاره دي چې یوه نیکي لس چنده ده إلى 700 ضعف تر وسو چندی پوری إلا الصيام مگرم روجه فإنه لي وانا أجزي به يقينا دا زما د پاره ده او زه په دې بدله ورکوم فإنه لي مطلب دا چې دا خالص زما د رضا د پاره کیږي ولې په دې کې ریاکاری نه کیږي یو سړی کولی شي چې په پټه خوراک سکاکو کې او ښکاره ځان روجه دار وخیي ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي ده خپل شهوته
خوراک اسکات زما د وجه نه پریښی دی لسوایم فرحتان د روجدار د پاره دوه خوشحالیانې دي فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه يوا خوشالي په وخت د ماتولو د روجه کې ده او بل خوشالي په وخت د ملاقات د رب د کې ده چې ول رب سره ملاقات شي ولا خلوف فم الصائب اطيب عند الله من ريح المسك او خامخا اغه بوي د خولې د روجه دار اغه ډیر خوشبوي ده په نزد الله د خوشبوئی د مشکو انبرنا احادیث په فضیلت د روجو د رمضان او د قیام کې او په فضیلت د جنس روجو کې ډیر زیات دي مؤمن لره پکار دي چې د دې فرصت نه استفاده وکي او دا چې الله په دې احسان کړی دی چې دای میاشت د رمضان ته ورسو نو پکار ده چې دې چالاکیو کې طاعتونو ته او پادا کولو د هغه څه چې الله په فرض کړی دی په هغې کې کوشش وکي الله دې په تاسو رحم وکړي ورونو د هغه څه نه ځان منع کوي کوم چې روجه زخمي کوي او اجر کموي او رب پې غوسه کیږي چې هغه ټول ګناهونه دي لکه سود شو زنا شوه غلا شوه ډاکوتوب شو قتل د نفس شو په ناحقه سره د ایتمانانو د مالونو خوراک شو او قسمه قسم ظلمونه شو چې دغه ظلم په نفس کې وي که په مال کې وي که د چا په عزت کې وي او که غش او خیانت وي په معاملاتو کې او خیانت وي په اماناتو کې که ناپرمانی د مور و پلار ده او یا پرې کول د صله رحمی دي یا بغض او حسد دی یا پنا حق سره درور مسلمان سره خبرې پرې خودلی او که نشی کولی کوم چې اوس وخت کې دا پوډرس کی چرس کی نصار کی سیګریټس کی ای بندگانو د الله د الله نه ویریږئ دغه نشی پرېدی غیبت چغلی او دروغو د دروغو ګواینې باطلې دعوې پرېدی او د دروغو قسمونه پرېدی دارنګې خریل د ګیرې کمولو الله ته توبه وباسئ د دغې ګناهونو نه ځان منع کوي ګیرې مه خریوئ مې لنډوئ دارنګې بریتونه مه اوږدوئ نبی علیه السلام امر کړی دی چې بریتونه لنډ کئ او ګیرې اوږدې کئ تکبر پرېدی دارنګې دغه به کار سندر ماوری خودو لپکار دی چاگوی به حیائی جامع وانو گوندی بلکه دا سڑونا چکم دا دی محرمان ندی آغی نسط رو کی او دا کافر خودو سر ازان مشابه نکی پاغستولو دا لباس که چه لن لن کمیسونا و جامع گوندی او دا نور طول آغا سنا زان بچ که ایک چکم الله و رسول داغه نمانه کرده دا معاشی کم چه منگ ذکر کرده دا خو حرام دی په هر زمانه و هر مکان که لیکن پا رمضان که ده تحریم دیر سخت ده او دا عظیم گناه دا دا وجه دا فضلت دا زمانه او دا حرمت نه نو دا الله نویره گی ای مسلمانانو او دا غسن ازام بچ که چه الله و رسول تی منی کلستی دا الله پا تاعت بانده مستقیم سی پا رمضان و غیر رمضان کی پا دغه بانده یو بل تا وسط و کی یو بل سر معاونت و کی یو بل تا امر بالمعروف او نهی عن المنکر و کی دا ده دا پارا چه دا کرامت خواندان سی دا سعادت او دا عزت خواندان سی دنیا و آخرت کی نجات منده کی الله نز سوال کوم چې منلا او تاسولا پنارا کی او ټول مسلمانانو لا د اسباب د غضب د الله نه او الله ته سوال کوم چې الله د منګ نم قبول کی او د تاسو نه دا روجی او قیام زمنګا او الله نه سوال کوم چې زمنګا دا عمره چې د صالح کی او خدای باندې د خپل دین نصرت وکي
او خپل دشمنان په هغه په ناکام کی او الله رب العالمین ټول تا د دین د پوهې توفیق ورکی او بیا په هغې باندې د ثبات او الله توفیق ورکی چې دا دین حاکم وګرځي. زما عزتمند ورونو د اسلام دا اوسو مسائل چې ستاسو په مخ کې هغه وړاندې شو چې هغه په باره د مسائلو د رمضان کې، نو الله رب العالمین دی اول مال او بیا تاسو ټول له په دې باندې توفیق راکړي او دغه میاشتې ته د الله رب العالمین موږ او تاسو صحیح سلامت ورسی او بیا د الله رب العالمین په هغې کې د روجو نیولو او د هغې د قیام توفیق راکړي او بیا د الله رب العالمین د موږ او تاسو نه قبول کړي. اقول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي وآله وسلم. قربان قربان ديران دي سمرا ماسون لك دا بدر دا شهيد دا ماشون دا قرن دي شمال فشان النبي لاس بوري كري بس خاص تفنون دا روج ماتي دا أزار مشتي زما معشوق دا رمضان مشتي دا روج ماتي دا أزار مشتي زما معشوق دا رمضان مشتي دا قدر غيقي دا قرآن مشتي زما معشوق دا رمضان مشتي زما معشوق دا رمضان مشتي.